ابل ورځ یو ډریور سره را ناسم په خبر نه راتللم خدای گواه دی چې د الله په دین کې ډېر لوی خوند دی ما ور سره دې پورې په 300 روپۍ خبره کړې و دا غي په دې ګوته کې دا بٹن والا اچنه دغه راوتی بٹن نو پاغه په دې ګوته کې و ما چې ورته ولیدل نو خبره به هم کله کله کوله او چې به درود شریف ناغه به داسې زور کړ دلته جخکده شنو ما ورته 500 روپۍ سیوا ورکړي ما ته مولوی صاحب دا اولی ما ول داسې چل دی چې دا د الله رب العالمین وعده ده تا خو ما سره خبره پدې باندې کړې ده او پدې باندې بزانتا تاسو وسیزواله ما ته چې مولوی صاحب نه رښتیا وای په سو جبان دی مال پدې وجه کته په گاډي کې ناشته او دغه عمل کې نو که تاسو زما په شان دي ګناګار سورلې والا کینی دا غیبم توجه ذکر طرف ته برابر شي نو هغه ما ته وی چې را مولوی صاحب اوس خو ما دا خبره نه کوله زه د ورځې تقریبا 3000 کړه درود شریف وایم سړي خیال دا سه ټیکسي والا ډرایور هغه به ګناه کوي ما ویل سرور د دینه چا څه مسله دا څنګه خبر شوی بیا ورته نور ما خبره ونکړه ما ته چې ما یو عالم بیان اوریدلو موبایل باندې هغه ویلو چې څوک درود شریف د ورځې زر کرتی وای نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې جنت ور باندې واجب دی او که 2000 کرتی وای نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایي زبې حوض کوثر کې شفاعت کوما ور سره به ملاويګم او که چا 3000 کرتی برابر کو نو جنت کې بزما گوانډي او هغه مولوی سے بیان میں اوریدل نو بس لاغې نه بعد میں بس دا سوچ کو چاره اسی په دې خلبانه غانې بجانې او لګیو غیبتونه کو نو خدا د سوالي خو سه مون سره ناسي نو اذا الحمدلله زه روزانه 3000 کرت درود شریف یم او واقعا مون بیان کړو یو ځکه خدای پاک دې ټول دوستانو سره احسان فرمایي چې دا د دین مسائل نن لګي اهل کفر په ایمانی وای هغه د خپل زنانو بے عزتی کوي هغه دنیا نیټ تا ور کوي خپل زنانو دا غوي جامع د عزت غورځي د خپل مال د حصول لپاره او د خپل باطل رسم او د غلط فکر لپاره د مسلمان ذهن ته هغه پلید چیز را رسي موتانن د خپل قران او سنت خدمت په دی باندې شرمېږي عیب را تخکاری ورسوي دا د درود شریف فضائل دا د حج فضائل دا د ذکر فضائل نن مسلمان خپلو کې لګي د یو بل په غوخو باندې مړیږي نه ورونو الله رب العالمین دې موږ او تاسو د دین په هر شعبه کې قبول او منظور فرمایي او دا د تمام هر څوک چې په هر شعبه د دین کې دی کاغه jihad فی سبیل الله دی د الله د دین د بقا او حفاظت لپاره په ورو غرونو کې تکالیف برداشت کوي هغه مجاهدین هغه علما چې درس او تدریس کوي د الله د رضا لپاره هغه تبلیغ ولارونه چې د الله د رضا لپاره تبلیغ کار کوي هغه پیران حضرات چې د الله د رضا لپاره د خلقو زړونو ته د الله مینه ورکته کوي ورونو دا ټول پټوله ان شاء الله د جنت والا دي او ټول پټوله به ان شاء الله جنت ته ځو ان شاء الله ورونو دا د دین شعبې دي موت ته شیطان لاره د دین کار نشو کول نو رکاوټ راته نرونو علماء سره مینا کوي طلباء سره مینا کوي تبلیغ والا سره مینا کوي پیرانو حضرات سره مینا کوي مجاهدین سره مینا کوي طلباء سره مینا کوي ورونو دا د جنت هغه لارې دي څوک په یو لارا په خبر تر رسیږي د شب قدر والا روح دی طرف ته وي د کوهات والا روح دی طرف ته وي د جم والا روح دی طرف ته وي د پنده والا روح دی طرف ته وي دا ټول د مرکز په خبر ترازی الته هسپتال له پاغه هسپتال کې هر سړی د خپل بیمار علاج کوي ورونو د دې ټولو شعبو تعلق د قران او سنت سره دی ټول الحمدلله دا که علما دي دا که تبلیغ والا دي دا که پیران حضرات دي دا که مجاهدین حضرات دي د دې ټولو تعلق د قران او سنت سره دی او که د دې سره تعلق نوي او پکې ځان د نور دکانونه وباسي نو الله جل جلاله داوی متعلق وای کمثل الحمار يحمل اسفارا او الله داوی متعلق فرمای کل انعام او الله داوی متعلق فرمای دا مزبذب دي دا منافقین دي دا خوې سے په دور زمانہ کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مجلس کې مؤمنان بم کې ناستل او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مجلس ته مشرکان هم راتلل
او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مجلس کې با مؤمنان هم کې ناستل او منافقان هم کې ناستل، لیکن د منافق اراده خراب او پناست ورته نجات ملاو نشو، پناست ورته نجات ملاو نشو. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام پس مؤمنان هم کولو خو منافقان هم کولو. مؤمنان جنت ته لاړل، منافقان جهنم ته لاړل. وجه دا ده چې دلته په دې بدن کې الله یو خاص ټکړه پیدا کړی، هغه ته زړه وي، قلب ورته وي. الله دې زمونږ استاد دا قلب په ایمان باندې منور کړي. الله دې زمونږ د بیبيانو، زمونږ د لورګانو، زمونږ د زنانو، زمونږ د میندو خويندو، د ټولو انسانیت چې هغه دا کلمه وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، الله دې زمونږ په زړونو کې دغه فکر، دغه غم، دغه درد پیدا کی. محترمو، غرض می داو مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه فرمایي وی ما ته زما شیخ فرمایل چې په هر یو د علم په فضیلت باندې، د نبی علیہ السلام په فضیلت باندې، د مانزه په فضیلت باندې، د قران کریم په فضیلت باندې دی هر څه ولیکل. خو یو رساله د الله په فضایل ذکر باندې ولیکا چې د خلقو رغبت، د خلقو مینا، د خلقو توجه الی الله شي، هغه طرف ته شي. معزز وي ما قلم را واغستو، ما ذکر لیکلو، بیا می سوچ دا کولو چې فضائل ذکر کې د کم ذکر فضیلت وړاندې کم، نو ما د ذکر فضیلت کې لومبه د دې کلمې ذکر فضیلت وړاندې کو چې لا اله الا الله. ټول وای لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. یاد ساتي کم قلم چې لا اله الا الله پنوک اولیکی، کم گوتی چې د لا اله الا الله په لیکلو کې شروع شي، کم سترګې چې لا اله الا الله حروف ګوري او لیکیا، کم جبه چې لا اله الا الله وای. قلم به په ورځ د قیامت باندې گواهی کوي چې په ما باندې دا کلمه لیکلې ده، ګوتی به دا گواهی کوي چې دا کلمه په مونږ لیکلې ده، جبه به دا گواهی کوي چې ما دا کلمه لوستلې ده. قران کریم کې الله فرمایي فذكروني اذكركم، اللہ جل جلالہ فرمائی ما یاد کی زمانم یادوا، زما ذکر کوا، زبتا یادو ما زبستا ذکر کو ما، تما ترا لنڈیگا زبتا زان ترا جختو ما، تزما ذکر د دنیا مخلوق مخ کے کوا، اللہ وی زبستا ذکر د ملائکو د وړاندې کوما، زبدی یدوما تما یادوا، وزما بندا سترګې می درکړلې، لاسونه می درکړل، خپې می درکړلې، اے زما بندا تما یادوا، زبتا یدوما زما پدی نعمتونو باندې چې ما درکړي پدی شکر وباسا، پدی ناشکر او کفران مکوا، شکر زما دا کوا، ما در شکر ولا تکفرون، کفران مکوا، ما در باندې لوی احسان کړي، په ایمانی وې دین لوی احسان شتا. موتا مورغه کې چې پیدا شو نمو د توري شرنګ اولیدلو، نه راته پلار زخمی راوړو، نه را ترور معذوبه او معذور راوړو، نمی جبه د قرآن په مینه باندې کټ شوا، نمی په لا اله الا الله باندې زما د وړاندې د خور په بدن کې نیزه لانړه، زما د وړاندې د لا اله الا الله په وینا باندې د عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنه د مور په شانتی ما ورته لیدل، او زما مور دنیا نتلله، بدن په نیزو باندې ټوټه ټوټه شو، ما د مور په غیږ کې هغه مستی چې کړې وه، زما د هغه مور غیږه چې زما په مشغله باندې بخیسته وه،
ما داغي غیگا بیا پوینو باندې رنگ اولیدلا. افسوس داده ما ته قرآن ملو شو، ما ته الله رب العالمین اسلام راکو، ما ته الله جل جلاله قرآن راکو. خدا حضرت حمزه پشانت خور هغه چې کوم دی میدان د کربلا نه، یعنی میدان د احد نه ور باندې د کربلا میدان جوړ شو او د خپل رور لاش مبارکی، هغه لاش هغه جسد اطهر مبارک د سید الشهداء امیر حمزه رضی الله تعالی عنہ، هغه جال جال بدن، هغه ټوټه ټوټه بدن مونږ ته کور ته داسې را نغلل چې په لا اله الا الله باندې حمزه شهید شو، موت ته سپته لګي. بلال شهید شو، موت ته سپته لګي. حضرت حبیب شهید شو، موت ته سپته لګي. حضرت عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنہ د هغې د خور او د هغې د مور شهادت، دارنګ د حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک لور حضرت زینب رضی الله تعالی عنها پس باندې د هغې د مبارک بدن نه د هغې د زړه ټوکړه جدا شوه، موت ته هیڅ پته لګي نه. قرآن راته ملاو شو، مفتو کې ملاو شو. اوس چې موت د الله ذکر کو، ولې د هغې په ځای باندې ګانې نه ویو، ولې د هغې په ځای باندې غیبت نه کو، ولې د هغې په ځای باندې لوح لعب نه ویو، ولې د هغې په ځای باندې یو مسلمان توهین نه کو. افسوس دا دی چې نن زما استا توجه قرآن طرف ته نشتا، ذکر طرف ته نشتا، درود شریف ته نشتا، بلکې کسو وایي چې درود شریف وایا نو بل ورته لنډا وایي. مړه داسې قرآن نه خو ثابت خبره نه ده. کسو کوئی ذکر کوا مړه بس ذکر د زړه په کار دی، و دا داسې زړه دی چې دا به د الله نوم واخلي، دا خو باغي زړه دی، هغه سرکشه زړه دی. دې ته چې ته بار بار یاد نه کې دا چېرته الله الله کوي، دې له به ته یادې چې وایا